بسم الله الرحمن الرحيم وما اوتيتم مواغا چه درکڑی شوی تاسو تا من شین دس سیزنا فمتاع الحیات الدنیا نو دا سکدا د ژوند دنیا وزینتها او خائص داغی وما عند الله یواغا چه دی اللہ سرا خیرون بہتر دی وابقا و باقی دی افلا تاکلون تاسو کی عقل نشتا افمن وعدناهو ویاغسو چه وعدو کمونگ د سرا وعدن حسنا وعد خستا فهو لاقینو دے ملاوی دن کے دے اغی سرا کمن پشان داغ چا دے متعناهو چه سکا ورکو منگ دلارا متاع الحیات الدنیا سکا د ژوند دنیا ثم هو یوم القیامت بیادے پرز قیامت باندے من المحضرین وی بعد حاضر کڑشو نپا عذاب کے ویوم پاغر ازبانی ینادیم چواز وکو منگ دیتا فیقولون بایو این شرکائی الذین کم زید شریکان زماغ کسان کنتم تزمون چوی تاسو گمان کون کی فیقولون بای اللہ این شرکائی الذین کم زید شریکان زماغ کسان کنتم تزمون چوی تاسو گمان کون کی قال الذين ابو يا كسان حق عليهم القول چه لازم شیوا پاغی بانی پیسل دا عذاب ربنا ورب زمونگا هؤلاء الذين داغ کسان دی اغوینا چه گمراه کریو مونگا ابوی کشران نو مشران بوی اغوینا گمراه کړو مونږ دی لرا کما غوینا لکه څنګه چې مونږه گمراهو تبرعنا الیکا مونږ راګرځو تا ته ما کانوا ایانا یعبدون نو دی زمونږه عبادت کوونکي وقیل دو شرکاءکم او بویل شیرا او بلی شریکان خبلا فدعوهم نراو ببلی دی غیل رام فلم یستجیبو لهم نکبلتیابون کی دی لرا وراو العذاب او بوین عذاب لو انهم کانو یعتدون کاش کوی دی لار مندون کی ارمان کوي د لار مندون کی